رابر د پښتنو دې پر پښتون خان باندې ګران دې راځي خان یا خان نوشر کار باندې نو خپل اسمان رابر د پښتنو دې پر پښتون خان باندې ګران دې راځي خان یا خان نوشر کار باندې نو خپل اسمان نوشر کار باندې نو خپل اسمان خدمت لره ولادي تخبل خاوي هر زمان دي راز خان اياز خان زموږ مشر کارمان دي نواب خان اياز خان رابر د پښتنو دي پر پښتون خان باندې ګران دي راز خان اياز خان زموږ مشر کارمان دي نواب خان اياز خان زموږ مشر کارمان
خادم د پښتون خادي ننګال چوڑے پہ وطن کے تغیرت مولشان.